خو یو شخصیت تاسو را انټروډوس کوم چې د شتاسو پیژنم د افغانستان جنرال مبین هغوی چې کم دی نو کم خلک چې ریاست مدینه یو حقیقي عکس پیش کوي هغوی خلک د عمران خان په فیور کې بیانونه ورکوي جنرال مبین دا وایي چې زه په عمران خان کې زه په پاکستان کې صرف عمران خان پیژنم بل څوک نه پیژنم څه وایي تاسو دې په تا ته پوښ نه وای کړی ما په د جنرال مبین پر موضوع یا په سوال ما ته جواب نه درکاوه خو تا ته پوښ وکړي سوال دې وکړي پوښتنه دې وکړه زه مجبور یم جواب نه درکوم یو خو باید دا حقیقت معلوم شي چې مبین جرنل دی که نه دی اوس به دی یو عسکر لا هم نه وي پاته شوی یو سپایي به لا هم نه وي پاته شوی اوس یې نوم د جرنل ولی دی لهذا د څه وویل څه نه وویل د چا تعریف یې وکړي پر چا تنقید وکړي لیکن دونه دا حق موږ لرو چې پر مولانا فضل الرحمن صاحب باندې د ده تنقید بې ځایه دی یو قهوت دی یو متل دی وایي کوچنۍ خوله لویه خبره لیکن زه دې ته حیران یم ما ته افسوس پر دې دی چې په افغانستان کې د امارت اسلامي حکومت دی په هغه کې ملا محمد حسن اخوند د تمامو وزراو صدر اعظم دی سربرات او امیر المؤمنین شیخ ملا عبت الله اخوندزاده دی او نیواک او اختیار د دی دی آیا دا څنګه مبین دی چې دی د دوو ګاونډیو ممالکو په منځ کې د دوو همسایه ممالکو په منځ کې تعلقات خرابوي او بیا خاص کر د هغه قیادت چې د جمعیت علما اسلام او د مولانا فضل الرحمن صاحب د افغانستان په هغه زمانه کې چې په افغانستان کې د روس خلاف افغانان جنګېدو په هغه وخت کې د مفتی صاحب او د مولانا فضل الرحمن صاحب او د جمعیت علما اسلام یو کردار یو رول و چې د افغان مظلوم حمایت چې د افغان د ستونزو او د مشکلاتو حل همیشه جمعیت علما اسلام د خبرو او د اترو د لارو غوښت او د افغانستان د مظلومیت او د هغه د محکومیت حمایت کاوه په دې وجه چې افغانستان محکوم هم دی او مظلوم هم دی پر افغانستان باندې یو جارحیت یو تور شمال یا سر شمال حمله آور دی لهذا موږ د افغانستان د افغانانو د مظلومیت او د محکومیت سره همدردي ولرو غواړو دا چې افغان آزاد ملک دی خود مختار ملک دی په افغانستان کې د افغانانو د خوشي یو آزاد یو مختار حکومت راشي او یو خود مختار ریاست په دنیا کې وپېژندل شي دا کې لهذا د افغانانو کور دی د افغانانو ستونزې حل کول دا د افغانانو کار دی ګاونډي ممالک ته مدد ورسره وکړي تعاون دې ورسره وکړي نو چې کله د جمعیت علما اسلام همیشه رول دغه مثبت کردار دی په کار ده دغه خلک لکه مبین چې هغه زیاتوب کوي غلطه ژبه استعمالوي غلطه وینا کوي موږ افسوس د امارت اسلامي پر قیادت دی چې د دې سړي خلاف کاروایي ونه کیږي دا څه وجه ده یا خو د دې په سرپرستی کې دا کار کیږي که د دې په سرپرستی کې نه دی دا د شرعي ملک